لله الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال تعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جس دور پہ نازاں تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے اوروں کو جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر علماء کرام او دا ضلع نوخار دا دے علاقے مانکی شریف او دا گرد و نواح نراغلی زما عزت مندو مشرانو کشرانو زوانانو السلام علیکم دعا اور التجا دا اللہ پا دربار کی چی اللہ دے مالا دا حق وینا توفیق را کی او بیا دے ماو تاسو طول لا پاغی باندے دا عمل توفیق ہم را کی رونو دے دنیا کی اللہ انسانان پیدا کری دی پیریان پیدا کری دی دیو عظیم مقصد دا پارا او اغا مقصد دے دا اللہ عبادت او قرآن دے حقیقت تا پا واضح الفاظو کے دا بیان کرے دے زکا دا محفل دا قرآن دے او زمن کارم دا دے خلق تا قرآن بیان عابد معبود
دا پدی بزان پویک عبادت ویلے کی گی چی انسان یو ذات دا نفع او دا نقصان مالک اگنی دا مرگ او دا جن مالک اگنی دا ہر حال نبا خبر اور عالم اگنی علیم اگنی او داغین پس دا غزات سرا چی اغا س قسم تعلق پیدا کی دا غزات عبادت تے. لک زمن پا اللہ دا ایمان دے او دا یقین دے او من اللہ گنو چی اللہ نافع دے دا نفع او دا نقصان مالک دے دا عزت او دا ذلت مالک تے او دا ہر سن با خبر دے. نو اس کا منگ دا اللہ سر مینا کو دا مینا عبادت کہ دا اللہ نم اخلو دا نم عبادت کہ دا اللہ بڑائی پا تصور کی راولو خیال کو سوچ کو دا سوچ ہم عبادت تے او کدغ شانتی او مخلوق کی دے سوک اگنو او دا غصر تعلق قائمینو دا بداغ عبادت چی دا عبادت دا پارا دری شرطو ندی سو دا یاد کئی دغ شانتی دا عابد دا پارا دری شرطو ندی ام دغ رنگی دا معبود دا پارا ہم دری شرطو ندی دا عبادت دا پارا دری شرطو ندی. اول محبت, دریم شرط خوف, او دریم شرط رجا امید. سو دا یاد کئی, اول محبت, دریم خوف, او دریم امید رجا. چی دا دریو آڑی نو دا عبادت تے. او کنا صرف محبت محبت بل سے شیر نشتے نو دیتا عاشقی معشوقی وی دیتا عبادت. چی صرف محبت محبتی دا عشق تے عبادت ندے. او چی صرف امیدی امیدی صرف دغ امیدی سالتلین دیتا ہوئی لالچ دیتا عبادت نوئی. او چی صرف بس دقا یرا پرتائی دا خود دیرو چی زرنا دیتا جبروت وے لکی گی عبادت نوے لکی. عبادت چی دا دری شرطو نہیں, مینا محبت خوف امید. نمان کی شریف والاو دا اللہ عبادت کو نو دا اللہ سرا حد درجہ من او محبت لرل دا ضروری دی. دا اللہ سرا حد درجہ من او محبت ساتل دا لازم دا, دا خبرہ ضروری دا. او قرآن دا ذکر کری دا چھ خلق دا اللہ نے علاوہ نور معبودان جوڑ کلی دی. یحبونہم کا حب اللہ, دا غیسر آغا شانت منہ کئی کم منہ چھ دا چا سر پکار دا. اگا دا اللہ آغا منہ غیب بل چالا ورکڑے دا. خو مومن دیتوی قرآن وی والذین آمنو اشد حب للہ, مومنان آغدی اشد حب للہ چگد اللہ پمین کی ڈیر سختی اگد اللہ سرا ڈیر زیات مین کی. او کد کائنات کی دا ہر شی نزیات
The Nabi Naziata, the Sahabiyo, the Waliyanu Naziata, Mina de Allah Saranawa, Nubiahum Momin Nashikede, Quran Mukadda Surat Toba, Chobiski, Atasizuna Zikar Kridi, Mal Ola Jeda Jagir Khaza Bachian, Karobar Tijarat Maishat. Bangli dear sizuna zikr kadi di khubiyae akhir ki dawil di kachre da ta sota da allah na ziyat mahboob wi da ghadan nabi na ziyat mahboob wi aw da ghapla rakhi da jihad na ziyat mahboob wi nabi da ghadan rahmat pa umeed mapate ki gaye bya umeed saate che da allah azab aur qahar barazi نونو خار والو مان کی شریف والو دارا تو اے چے حد درجم منی لائق سوک دے اللہ دے دا اللہ سر اب امینہ کہے او دا امینہ فرض دا ضروری دا او دا دا عبادت دا پارا اولن شرط او دویم شرط دا دے خوف سو یر بس آتے داغد عذاب نہ اویرے گا داغد نہ فرمانے نہ اویرے گا داغد غضب و دا قہر و دا گرفت نہ اویرے گا یر بہن ساتے خو صرف یر یر نہ ارجا درم شرط امید بہن ساتے سا داغد رحمت امید بلرے داغد رحمت نہ دمائیو سکی دو گنجائش نشتہ دے او قرآن دا دری شرطونا ذکر کری دی زمان مخید اللہ کتاب دے سورت نم سورت بنی اسرائیل دے پن لسم سپارہ دا قرآن ہوئی آیت نمبر 56 قل ادعوا الذین زعمتم من دونہ فلا یملکون کشف الضر عنکم ولا تحویلا قل ادعوا الذین اوے پیغمبرا را مدد کہے را ابلے آغا خلاق زعمتم من دونہی چے تاس دا غیب بارکی گمان کوئے دا اللہ نا علاوہ چے دا دا نفع مالکان دی دا دا نقصان مالکان دی دا پا کاروبار کے برکتو نا چے دا لکان جی نکے ورکے زامن و لنا ورکے دا دا چل کئی دا چل کئی نو اللہ وی اوے را اوے بلے را مدد کے اللہ وی زما اعلان دے چے فلا یملکون کشف الضر عنکم دی مالکان ندی ددی پہ اختیار کے ندے ستا سنا تکلیف لرے کول دی تا سنا تکلیف نشی لرے کول ولا تحویلا نی لرے کولے شی نی کمولے شی لرکا ولکا مول دادا چاپ اختیار کی دے دادا اللہ اختیار دے اگر شرطو نہ ذکر کے قرآن اللہ وی تاسو خدا حاجت روا گنے دادا اللہ ولیان دا بزرگان دا نبیان دا مقربین دا صالحین دا شہداء دا خطا سے حاجت روا گنے چے دا چے دے کارو نہ کئی خوزوے ہم چے اللہ ہوئی قرآن ذکر کرے دے دا غی شان چے دا غی حال خدا دے اولائک اللذین یدعونا یبتغونا الی ربهم الوسیلتا ایوہم اقربو ویرجون رحمتہو ویخافون عذاب ان عذاب ربک کان محظورا پیسے ہم نے لگے ہوئے سبحان اللہ زخو چندے لنے مراغلے ستا سنا زخو تا ستا دا اللہ کتاب بیانا واللہ راغلے ماں
الله وی چې دی را مدد کئ دی حاجت روا غنی دا غولیانو حال داده چې یب تغونا الی ربهم الوسیلا اغی دا خپل رب نزدیکت غواړی غلټی چې مونږ به رب ته څنګه نږدې کیږو اغی خو لګیا دی ځان رب ته نږدې کئ او دا ګوري چې څوک د دی نه رب ته زیات نږدې شو پلان کې زیات نږدې دی زه داغه نه ځان زیات نږدې کوم خپل رب ته اغی خو په دې منډه کې دی چې مونږ خپل رب ته نږدې شوې نو تاسو نه تپوس کوما چې د چا سره د انسان مینوی انسان اغت زیان زنیز دی کئی کچھ نفرت ہوئی دا چا سرا جی سڑی کوششو نہیں چھ دی سڑی تا لگ نیز دی شوئے دا سرا میں تعلقات جوڑ شوئے لگ رابطا جوڑا شوئے دا دا چا سرا دا چا سرا چھ سئی نو دا عبادت اولنے شرد دارے چی اغی خوزان رب تا نیزی کئی دا غی دا منی دا محبتن مرکز دا غی رب دے اغی دا رب محبت کی لگیا دی کوششو نہ کئی او دویم شرطم دا دے چی یرجون رحمتہو اغی دا رحمت امید کئی دا رب رحمتن باندے دا غی امید دے یرجون رحمتہو دا غی دا رحمت امید وارا دی دویم شرط او دریم شرط و یخافون عذابا دی داغ دا عذاب نا یریگی داغ خوف کئی داغ یر پزڑک ساتی نو دا عبادت پارا سو شرط ندی اولنے محبت دویم خوف او دریم امید دا دری شرط نوی نو بیا عبادت او کن یو شرط وی نو بیا عبادت ندے نو مینہ دا خپل مالک سرا کوا ستا دا مینی که انسان دا چا سر مینہ پا دی وجہ کئی چی پلان کے خیستا ڈیر دے نو دا اللہ نا زیاد خیستا سوک نشت دے او کئیو سڑے مینہ دا چا سر کئی چی احسان درباندیو کی الانسان عبد الاحسان انسان دا احسان غلام دے چہ دا چا در باندے احسان کو نا اٹومیٹک پزڑے کی دا غص پیدا شی مینا پیدا شی نو دا اللہ نا زیات احسان در باندے دا چا نشت دے نو عرض میں دا کہو چہ مینا دا اللہ سر کوے اخر دا دی یوم دا مینا چہ دا چا پزڑے کی کنا او بیا عبادت کی نو خوند ور لور کی کل چی پا عبادت کی دی مینہ او ساتلو بیا دی عبادت کو دی عبادت پا لذت با پویشی اخر اگا تاریخ لکلی دی کنا عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ یوین زو تک کتورا پیسو باندی واغستلا دا محل صفایانے بے کول خدمت بے کو لوخی موخی بے انزل چشپا بشوا اغیب دا جانمازو گڑو پو منزبو دری دلا او دا جڑاگان اخپل رب تلیگیا باو دا اللہ سرا نو یو ورز سوال کی سوئی وی چی یا اللہ تا تا دا آغا محبت واسطا دا چی کم محبت ستاز ما سر دے ما ماف کی تا تا دا آغا محبت واسطا چی ستاز ما سر دے ما ماف کی دے عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ ورتا وگو چتا بوڑھے پس کار اختا دا اخر تو آوازو کہ وینزے تول اشپا پاسی او دوا ملٹا وای دا الفاظ دی ٹکا غیلا غصہ ورلا چتا خو زما در معاملہ دے پکی تا را پاسے دو دو پکی سکارو نو یولی وی چتا وے اللہ تا تا دا آغا محبت واسطا دا چستا زما سر دے نو دا ٹک ندی زکا چی دا سوایا اے اللہ دا آغا محبت واسطا چی زما استا سر دے خپل محبت پیش کوا تو اے اللہ دا آغا محبت واسطا چستا زما سر دے نو تا تا سو پتا دا چی اللہ استا سر محبت شتے او کنشتے تا تا پتا شتے چی اللہ استا سر امینہ محبت تے غصہ شو وینزا غطوی
خپل کار کوا زما دوا ٹکتا وی ما تا پتا دا چی اللہ زما سرا محبت تے وی سنگ پتا دا وی بادشاہ سلامت تا امیر المومنین خلیفہ اے ٹولا روزی دا بادشاہ اے پا تخت باندے نا سے فیصلے کئے ز ٹولا روزی ستا کور صفیانے کم روٹے پا خوم لوخین زما زی جارو کم تم ستڑے زم ستڑے خوچ شپشی تپ بستر باندے ادشی او زما مالک مارا پاس خپل مخ ته مخامخ می کی نئی نو دا دلیل دے چې دا زما سره صدا نو مینې د زکه کې یم ځان تا کنه نو چې پدی یو سړی پوی شي نو دا پزړه کې د مالک سره پیدا شي مینا او محبت پیدا شي نو اولنې شرط مینا محبت او دویم خوف یرا دا اللہ نہ او یری گئی دا غا خوف چی دے دا دا ٹولو نہ لوے حکمت تے رأس الحکمت مخافت اللہ چی دا اللہ یرا دا چا پزڑ کے پیدا شوا دا لوے حکمت تے دا اللہ دا قہر دا غضب دا دی نہ او یری گا او دریم شرط امید دا غن چر نا امید نشی مایوس نشی قرآن وی لا تقنطوا من رحمت اللہ لا تقنطوا من رحمت اللہ سلیخ کال اوشو یوسف علیہ السلام رک دے دا پلارا زامن وی بابا سلیخ کا لعوشو یوسف پا ختم شوی تی اسم یادے ستالائر ندے تا دیر لوی عرصہ دا سلیخ کا دا نغوی چی بچو چی کل دے سلیخ کا لو تا گورن نو واقعی دا سے معلومی گی چی یوسف نشتا خو کل چی دا اللہ رحمت تا گورن نو زړه راته وی چې استاد بچی یو وختون دے زای شوی امید دار لا تقنطوا من رحمت اللہ او بل زے کہ قران وی لا تیأسوا من روح اللہ دا اللہ دا رحمت نہ مایوس کیگا نو محبت امید یرا او دا درتا ہوئے چی ایمان نم ہم دے بین الخوف والرجا الایمان بین الخوف والرجا ایمان دا خوف او دا امید تر مینز مینز دے چی امید دی ہم نہ ختمی گی او یرا دی ہم نہ ختمی گی یرا خود آپ دم را پکار دا چی فاروق اعظم ہوئی چی اعلانوشی چی ٹول خلق با جنت تزی یو کس با صرف جہنم تزی نوی زیریگم چی اغا یو زنشم بیا می ام یارا دا چی اغا یو زنیم چی او امید دمرا پکار دے دا مالکنا چی ٹول جہنم تزی صرف یو کس جنت تزی نو زبیا ہم نا امید نیم زدا امید لرم چکی دیشی اغیو زیما دا یو مثال دے چی امید ہم دو نا پکار دے یر ہم دم را پکار دا لا تی اسو من روح اللہ لا تقنطوا من رحمت اللہ امید یرا محبت او دویم عابد س او دریم معبود دا عبادت دری شرطونا میں بیان کڑا اس دا معبود دری شرطونا اول واورے معبود آغا ذات وی لکھی گی چاگا کی دا دری شرطونا وی سو سمیع ہم وی بصیر ہم وی قدیر ہم وی یاد کیسو
سمیع وی او بصیر وی او دریم شرط قدیر وی سمیع چه ہر سا اوری د ہر زیا اوری د ہر چا اوری پا ہر جب کی اوری لری او د نزد پکی اس فرق نوی دا صرف اور صرف دا چا صفت دے اللہ او دیم بصیر چه ہر زی کی ہر شے پا ہر ٹیم کی اینی او داغد نظر نہ پنانوی بصیر آغت وینو دا پچا کے دے دا صفت دا صرف دا اللہ پا ذات کے دے او دریم چی قدیر وی پا ہر سبان دے پا ہر ٹیم پا ہر زی کی مکمل کنٹرول و طاقت و قدرت لری نو دا صفت دا چا سر خاص دے نو دا معبود دا پار اسرو سر تو نشو نو خار والو وے اول سمیع وی دویم او دریم او دا زنویم زمان مخی دا اللہ کتاب کولاو دے شپاڑا سمسی پارا سورت مریم دے قرآن تلغو کی دے اللہ وی وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيم اللہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيم إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَذْكُرْ تَذْكِرَوْ كَائِزَمَا حَبِبَا پا قرآن کی پا کتاب کی دا ابراہیم اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًا یقیناً غڑی رشتینے ہو نبیان نبیو لگ غورو کئی دی جملے تا اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًا اول رشتینے ہو او بیاسو نو اشارہ شوا چی رشتی نے نوی اغا نبی نشی کے دے چی رشتی نے نوی اغا نبی انہو کان صدیقا نبی دا اللہ خلیل اخپل پلار تا ادرے بابا جانا پلار بت پرستم بت فروش ہم بت تراش ہم بت پرست ہم عبادت بے ہم کو دا بتانو جوڑول بے ہم خرسول بے ہم نو پلار تا دا دری شرطون اگ دی چے بابا تا خود دا سی سی زنو عبادت کئے دا معبودان نشی کے دے زکا دا معبود دا پارا سو شرطون پکار دی او دا دریوارا پا دی کے نشت دے کم شرطون یا لِمَتَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا کمال دے دے قرآن کی یا عبت یا ابی نوی سوی یا عبت دا تیچی دا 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 حد درجہ عدب دا پاردا جے بابا جانا اے زمان والد محترمہ لار تا خبر کئی خوپا دیر احترام سرے کئی وی جے بابا جانا لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلِ عِبَادَتْ کئی وَلِ بَنْدَگِ کئی دَاغَ چَالَا يَسْمَعُ چِيَغَ عَوْرِ عَوْرِ دَلِ نِشِي سمیع ندی سندی لا یسمعو نشی اوری دے ولا یبصیرو بصیرهم ندی زکچ تائینی لیدل نشی کولے ولا یغنی عنک شیئا اوستان سا مصیبت تکلیف لرے کولے زکچ قدیر ندی او معبود آغی چی سمیع ہموی بصیر ہموی او دا سمیع ندی طول رضی ور تو ادری گا چگی وہا داست آواز ناوری دا معبود دا پارا سمیع کے دل شرطی نو تاسو با ٹکتا من خواورو کن تا زمان خبر ناوری زمستاسو آورم نو ولی
مونږ یو بل اورو نو مونږ معبود شو نا سمیع ویلی دی مونږ سامع یو خو سمیع نیو زکا مونږ کلا اورو کلا چی ویخیو اورو چی ودشو بیا او چی مڑشو بیا خاورو پویا نشوائے منگ کلا اورو کلا خا چی بے ہوششی بیا چی ودوی بیا چی لریوی پردی راشی رکاوٹو نراشی گاڑی شیشہ برا کوئی شور رازی بارنا سا یو شیشہ برا شی نو دبار شور نرازی او بیا چی دمنو نو خاوری پی ارتاوی شی نو بیا بے اوری اوے سنگ بے اوری سوک بدا خلق پویا کئی یو خبر در تکو ما چی بندہ اوری نو دا اسباب پا دائرہ کی اوری ما تحت الاسباب سنگ اوری پا اسباب ہوئی اوری یو سڑے کراچے نما زما آواز اوری نو دا موبائل پا ذریعہ اوری اسباب دی پا ٹیلی فون اوری اسباب دی اسباب دی خو چی مڑ شو نو اسباب سشول ختم شول او د بغیر اسباب اوری دلو والا سوک دے چی بندئی نو اغوی دا اسباب دا لاندے اوری او بغیر اسباب اوری دلو والا مخلوق بغیر اسباب نا اوری نو اس فتوہ پخپل مسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير انه بشكا الله هو السميع البصير سميع بصير سوق دے ہر سا آغا اوری ہر سا آغای نی داغا نس شے پٹا دزڑو نانا رالا نبی کریم توی خاوند رات داوے انت علی کا زہر امی تپ مادا سی لکا دا مور شا خزیتے ہوئے نو اس سنگ فتوہ دا نو تر آغے پوری چکل دا زنانہ دا خبر اوکڑا حضرت خولا رضی اللہ تعالی عنہ نو نبی علیہ السلام ورتوئی ما انزل اللہ فی امرک من شیئن اے خولا ستاپ بارہ کی تر اس پوری سنوی فتوہ نظر آغلے لہذا زوڑ قانون دق دیں چکد حرمت علیہ تپ خاون حرام شوئے جدا شوی او پا جڑا شو یا رسول اللہ کور میں بربادی گی کور میں بربادی گی یا رسول اللہ بچی میں پاتی کی گی زبل زید وعدہ نیم تکرار کئی نبی علیہ السلام ورتوئی چی ما چی در تسوئی بس ام دغ دغ کن بس دا تر دے پوری چی ام المومنین صدیقہ کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے غصش وغیت ہوئی علیہ کے شاہتا شاہ بات سلکہ دا نبی کریم سر تقرار والے کہے چیز مسئلہ دا توخو زا اغنزی دا نبی پا حجرہ کے کی ناستہ یا گڑتا ہو اللہ تا جاڑی زاری کئی وی سوئی اللہ ماما وردی دا اشعار ذکر کری دا داغی ندی کو عین داغی ترجمانی کہی کہ وہی یا من یرا ما فی الضمیر و یسمع انت المعد لکل ما یتوقع یا من یرجال شدائد کلها
فبل افتقار الیک رب اجزو یا من خزائن ملکی فی لفظ کن امن علی فان الخیر کلہ عندک اجمع یا من یرا ما فی الضمیر و یسمع اے دزڑنو دحالنو نا با خبر اللہ اے دزڑ دگے رائے نہ راوتی الفاظ اور دلو والا اللہ سان علاوہ زما بل سوگ نشت دے مالی سوا قرعی بی باب کا حیلتون ولئن رددت فأی باب اقرعو اللہ زما خوی سیلا وسیلا نشت دے ستا دروازہ ٹکو میا اللہ او کچرتا محروم واپس کڑما نستا درن علاوہ بل کم دروازہ دا چپا غیب زم کم در تبزم اللہ ستا خزانے ستا دا یو لفظ کن کی راجم دی ستا خزانے پا یو لفظ کن کی راجم دی پا ما احسان ہوگا بس سات ندے تیر شیچ پا نبی کریم وحی رالا وحی رالا سوی قرآن قد سمع اللہ قول اللتی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الاللہ قد سمع اللہ یقیناً چاو آوری دا خبرا اللہ دا غزنان آواز آوری خواکی ام المومنین دا اغی ند آوری دلی دوا خواکی دا اللہ نبی دے اغن نداوری دلے دعا چی سوی دا زنان گھٹکے ناست دا چی دا چا چو سوکم ناوری دا غوم اوری دلو والا سوک دے اللہ اکبر او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو پخپل خلافت کے روان دے یو بوڑے رالا اوی درو دے دا سا دیر سات لگیا دا بسکی نا دیو تا دقا سے سر کتا کر لے او دا غی خبر آوری ملگری ہوئی امیر المومنین تا بادشاہ خلیفہ او یو عام بوڑی تا رائی سر کڑے پلا رکے تاسو ما تو ہوئے تاسو بھئی یو وزیر یو ایم پی اے پلا رہا ادھر ہوئی ادھر گا خبر آورا یا وہ ادھر ہی گا جی دا دا اسلام شان دے 22 لاکھ مربع میل خلیفہ یو بوڑے تو پلا رہے اولاڑ لے تا صبح چی دا 22 لاکھ مربع میل بدے نوخار امرزائی نا دا دا پاکستان غندے 15 ملکوں نتی یوڑی گی بوڑے تو ولاڑ لے چاوے امیر المومنین تا دی بوڑے تا سخو اگنی ولے دے اگو ازب دا آغی بوڑے او خبر اولی ناورم وقب اولی نیکدم چی داغی آواز اللہ دا عرش دا برے ناوری دلے دے چی اللہ داغی خبر اندرد کڑی زبے سنگ ورطا وگ نیک دا نو ما داوی چی دا معبود پارا دری شرطو ندی چی سمیع ہم وی او بصیر ہم وی او قدیر ہم وی قدیر خدا سے دے دا سے طاقتن والا دے چا قرآن وی ان اللہ علی کل شیء قدیر اللہ پہ ہر سے قادر دے او کن دے شیطان تچاوی دا وڑا وڑا شیطانان چیو یہ رب دے پلان کی کلی کی یہ بزرگ دے یو عبادت گزار عابد دے منگ پیٹے کوشش کو خواگا ان گمراہ کی گی بیلاری کی گی یو عالم دے نور ٹول خلق رہتا آسان دے وخا امام ابن جوزی تلبی سے ابلیس ہو گو رہے دا پہ اردو کیوں ملاوی گی ترجمہ شویدہ دا یو دا سی کتاب دے چہ پدے کی دا شیطان اگر نورانی او غٹے غٹے حربی ذکر کری دی چس لوئے لوئے کسانی گمراہ کر لی چس سڑے گوری دی سڑی زڑ نگواری چی ماوس بس کرے ترسو پورے چا خیرہ پورے نہیں رسے گا
شیطان ملګرو ته چې راځي داسې دا عبادت گزار خورا تا آسان دی په دې مولا بلګ ټیم لګي هغه دا څنګه وی به دغه ګران دی چې لاړه دغه عبادت گزار ته ودرید وی چې ته خو ډیر لوی ولی ډیر لوی پیری ستان بل غټ ولی ماته نه دی معلوم او په ډیر ښه شکل کې اتراغل دغه ډیر صفتونه وکړه هغه وی جی وایا وی جی یو مسله براله حل کړي جی وی هغه وایا لگ توجہ غواړم خا وی حل کوم به وایا یته حل کولې شی بل څو پینه پویږي پیروم جو با دسه ونه کړه چیرې زوم یو شی نغو ته وی وی هو اورا دې خبره تم وګ دې وی چې الله په دې قادر دی او کنه دې چې دا وړه اسمانونه عظم کی پد اگئی یوی دانی توردن کی چې اگئی دانا غټیوم نه اسمان عظم کی وړو کی کیوم نه چې اگئیوم د قمرای دا دانا غټی نه دا گئی او اسمان عظم کوړو کی کیوم نه دا یو اگئی توردن نه کولې شی وکنه پیر سے په سوچ کې سوچ یا بخوا گئی غټول غواړي ایا ود اسمانو زمک وړو کی کول غواړي الله برازی دی کې بخوا ادی وې چې دواړه بنه کوي اگئی ومدا کومړی او زمک اسمان بومدا کومړی هغه په سوچ کې شو شو دی ته وی جواب راکا هغه یې رزه پدې نه پويګم مات نشته پته چا چولې شو کنه شیطان ملګر ته یالو چلو مخ کې زو هغه د دې سوې پوه دې نه کړو مونږ هغه بس کنه چې د انسان مخ ته لوی ذات چې دې هغه د الله دې معبود چې د الله په باره کې مې دې په شک کې واچو نور ماته آسان دی د دې گمراه کول داسې کار دی چې د کم ذات عبادت کو د پی ایمان او پاغه دغه په باره کې مې په شک کې کو دې وس خوشی کار دی خرازه عالم لا چلاړ هغه تو تلو علامه سی وی فهمه سی وی پلان کې ډینګړې سی لوی ورته وې ته ډېر غټ عالم ته به مسلال کوي وایا وی چې دا و وړ اسمانونه عظم کې الله یو یګې دانې ته وردن نه کولې شي تیګې دانوم د قمرای عظم کې اسمانوم د قمرای نه چې عالم جواب ورکړو دی به وینه نه ته تادی منه کوي خو سوچ په کاغه وې روښه سوچ پہ نکو ستا په دماغو کې راضی او کنه راضی زما دماغ منی او کنه منی خو قران ویل دی چې ان الله علی کل شیء چې الله قادر دی نو زما ایمان دی چې الله یې اچولې ستا په کوپړی کې راضی او ک نغه ګوره ته عقل نه کار نه اخلي هغه بای عقل چې کمزه پورې کار کوي ټیک تا د قران مطابق ټیک تا خو چې کله د قران نه خلاف شي نو بیا به د عقل نه منو بیا به د چا منو وکښه زوی نغه ورته شغه ګور ته دا کار ګران دی کنه دی گمراه کول دا د علم د قران دا نو عرض می دا کو چې معبود د پارا سو اول سمیع وی دیم او دریم قدیر وی قدیر خدا سے دے اللہ وی انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون جس ارادو کی نو گران کار ورتن دے بس داوی کن شان فیکون شی بیا پکی دیر نہ لگی او دریم دا عابد دا پارا ہم سو شرطو ندی دری شرطو ندی چی دا دری شرطو نا پکی وی نو عابد دے او کدا دری شرطو نا پکی نوی نو عابد ندے مشرک دے کم کم دری شرط د جب په عبادتونو کې بد الله سر سوک نه شریکي نمبر دو د بدن په عبادت کې بد الله سر سوک او نمبر تین د مال په عبادت کې با
دا اللہ سر سوک نشریک کئی او دقہ قرار تا چھ ادری گی مانزتا او بیا پا تحیات کی نینو تسوئے التحیات للہ والصلوات طیبات التحیات للہ قولی عبادتنا دا جب عبادتنا خاص چاد پار دی والصلوات او بدنی عبادتنا دا اللہ دا پار والطیبات او مالی عبادتنا چغاو دا مدد دا پارا چی آواز ورکے نو دا چاہتا بے ورکے اللہ تا او دویم بدنی عبادتنا رکو چاہ دا پارا دا سجدہ چاہ دا پارا دا بل چاہتا بن ٹٹی گی بدن بل چاہتا نٹٹائے صحابی راغے ہوئی یا رسول اللہ منگا یو بل سر سلام کو پل مشر سرا نو آیا منگ پا مصافحہ کی انن حنی لہو انن حنی لہو آیا منگا ٹٹے دے شو او کنا نبی کریم وی چلا پا سلام کی ہم بل چاہتا ٹٹے دے بدن بچاتا نہ ٹیٹا ہے چاہتا بس سجدہ نہ کہے نہ دا عبادت او نہ دا تعظیم صحابی راغ ہوئی یا رسول اللہ دا عرب دا خلق پل مشرانو تا سجدہ کئی دا ادب دا پارا دا تعظیم دا پارا دا احترام دا پارا پل مشر تا ٹیٹی گی نستاغن دے مشر خونشتہ دے بل تا زیاد حق داری چمتا تا ٹیٹ شو نبی کریم ہوئی چی واورے کچرے بل چاہتا صدقہ دا مال دا اللہ دا پارا دے خوچ ہم دا کمال راوالے ہوئی چی دا دا پلان کی پیر پنم دے کلوے دا نا پوہی وا نا سمجھی وا سوا نا پوہی وا زمان پا خاندانونو کی بہن خلقو دا کار کھو اگا ببرا خوچ کل پویا رنا دا قرآن رالا اور اغلی چی دا دے ملک اللہ دا عاجزانو یو جماعت پیدا کرے دے اوٹ نگواری نوٹ نگواری نور سشے نگواری زکاتونا سرسائے خیراتونا نگواری نور سمفاد نگواری بس یو دلی ونولی گیا دی دا اللہ دا کتاب خدمت کئی سوک خوئی یو کبدوئی اغی خلقو تنن سبا خلقوئی پنج پیریان اشاعت و توحید و سنو ام دی جماعت دا کار کر لے زما خپل اول زیر چی زما کور تا دا قرآن رنا ام دا دی جماعت پا ویسات تراغل زم دے او پختانے کورانے سڑے ہوں او پختانے چی دی دا مولا مولا نجوڑے زامنونا پوشوئے دا مولا او تا بلکل اڑو سخکاری گی نداو تا دیر سپک کاری گی خوراغل دا دارنا دے دا احسان دے جماعت کڑے دے بونیر تور شئی بونیر ملگرو تمہیں ہوئی اگر تمہیں بونیر والا ہو دیر اگر زیدن پہارا کسا کی یا پیر بابا یا پیر آبیدہ یا ملنگ بابا دے یا ملنگ آبیدہ ہمیں تاسو خود دمرہ کار کڑے دے اے دا خدا مسلمانان او بیاد پا دے چوکی ودا سی تیر لگے دل لے یو روڈ تلے پیر بابا لا بل تلے دیوانہ بابا تا نو مریدان براتل بسونے بے جوڑ کلی عورس بچالو دیوانہ بابا مریدان بتل دا سے نو دا پیر بابا مریدان بخپا کی دا چی زمان دا پیر دا باری تیری گیو اغل ازی او ہو ہو دل تا ول نرازی نو غیب او پسے ریکارٹ لگو لے سبے چی پیر بابا پتو پے ولا دا ریکارٹونا بے غگول چی پیرا بابا پتو پے ولا چی تا پریگ دیو دیوانا بابا لزینا دا بندگ جاہلان ہوئے کنا نو خبر منگوئے ہو دا اللہ ولیان چی دی دا نیک خلق دی بزرگان دی ولیان دی خو حاجت رواگانا حاجت روا سوک دے اللہ دے تلم پنجاب کیو
پروگرام لتم داسې یو سیټ ته سړک ور رنگ روډ ورته وای نو چې پاغې مې وکتل یو ملګری را سره ناسو ماغه ته مودر کوتر کوتر پور سشې دی نغه ما توي زازا ودري گم دلته سشې نشته مې پوری دا قبر دی نو قبر تا نه دی لیدلې مې ما قبر خو ما لیدلې دی خو سره غرمه ده او د بری په پنکه چالو ده نو ما وی چې دا د څه د پاره د پکه لګولله څوک شته نه خوا کې نو مې بابا له ګرمي کیږي وی نه جی ګرمي نه کیږي نو مې ولې جمی کی ہیٹر روم لگوائے ورتا کو وی نہ نہ دا تو پوئے نے مے جی پوئے کمالک وی جی دا سنگ مرمر لگے دل دے سپین نو دا مچان مرغی راضی غل کئی نو سپین کانے دے دا گندکی گی مدی تندی لا سرا وا پرے خو مے دا اللہ بندگان ولی نہ پوئے گئے چے دا قبر نہ مرغے او مچ نشی الو زولے اغستا پجولے کے خیر و برکت سنگا چولے شی ان دقا خبر منگا کو دا ولیان دی دا غی قصور نہ دے قصور دا دی خلق دے پا دنیا کے کم ولی دا سے تیر شے دے چاگا چرتا پا قبر باندے ڈولو نو باجی وحلی دی خیل شے سکنو نو چی دی پہ دا قبر دا کار شروع کی ما دا عرض کو چه دا بدن پہ عبادت دا جبی پہ عبادت کی او دا مال پہ عبادت کی بسوک نشری کئی دا اللہ سرنو دا عابد دے او دا دری شرطن قرآن ذکر کری دی اللہ وی قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین پیغمبر اویا ان صلاتی زما مزونا بدنی عبادت و نسکی مالی عبادت قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین زما مرگ و زما جن زما زندگی و زما مرگ دا چا دا پار دے اللہ دا پارا نو چی دا دری شرطو نوی نو دا عابد دے او کنا دا جب پہ عبادت کی بل شریک کئی نو دا عابد ندے دا مشرک دے مال اللہ دا پارا ہم صدق کئی دا بل چا پنومی ہم لالے نو دا عابد ندے دا مشرک دے یو صحابی راغی یا رسول اللہ چی ما نظر من لے دے ما نخت کڑے دا کزما دا کار اوشو زب پلان کیزے کی گڑا لالا ما ابو داود حدیث کزما دا کار اوشو جب پلان کی جائے کہ گڑا لالوم دا چا دا پارا دا اللہ دا پارا نو نبی علیہ السلام وی چی اول خدا تا پوسر نکو چی پا اغازے کی قبر شتا وی نا خا وی بیا دا ہویا چی ال تا پا جاہلیت پا زمانہ کی سا درگاو سا عورس دادوی سا میلے میلے با کی دی وی نا ویزا وس اخپل منخ تا پورا کا دا تا پو سے ولے کو ولے صحابی دا بابا پنو ملالو یا دا بلچا پنو صحابی خود اللہ پنو خو نبی کریم دا دو تا پو سے زکا اکڑا چی پدا سے زائی کی چی التا دا شرک اڈائی التا بے دا اللہ پنو مم نالالا دا غیرت تا اللہ دے دیر غیرتی بادشاہ دے اللہ یو زنانہ رال شیخ عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ دیر لوی ولی انسان تر شوے اللہ دے پہ رحمتونا ولی گی خلقو خدا غی پہ نم خوراکی دیر اکڑے خو خلقو تا داغ کتابونا ندی خود لی اب تک کتابونا لکل لی تاسو داغ کتابونا دا توحید دا اللہ دا توحید نڈکتی یو زنانہ رالا پجڑا شدا سنا سرا ولے زما خاون بل وعدہ کئی س بل وعدہ کئی جاڑی نو بل وعدہ والے س حرام دے س جرم دے خدا زنانہ رالا اوئی چ
چه زما خاون بلواده کی تاسی پویا کی زن نشم برداشت کولے زبلا بنا نشریک نہ برداشت کوم یہ پردے دا سیدا کمی سیدا سے دا برقعے برکڑا مخ دا سے سرگن کو وی تاسو زما دے حسن تو گورے وچ دا اللہ ولی غتو کتن غ بے ہوش شو چا ورتوی چولی تدا غ زنانی دے حسن دا متاثر شو وی نا ما دا اللہ دے غیرت تو سوچو کو چی یو معمولی غنے حسن دیل اللہ ور کڑے دے او دا پاغی کی بل سوک شریک بنا نمانی شریکا نو آغا اللہ خالق اور مالک احسن الخالقین با پخپل خدای توب اور الوحیت کے بل شریک سنگ برداشت اغی نظر دا اللہ توحید تو دا واقعات تھی اگر چا ارسنگئی لکہ بطور عبرت اللہ دے منگلا پا توحید باندے استقامت را کی پدی دے اللہ منگلا جند را کی او پدی دے زمنگ اللہ خاتمہ کی زندگی باقی ملاقات باقی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.